السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. محترم مشاهدین، زموږ په ځای کې بعضې خلک شهیدان چې مثلا یې څوک یې وویني، نو دی بد سړی وي، خو لیکن بیا پر قبر رڼاوې لیدل کېږي. دا د شریعت له نظره څخه څنګه دي؟ محترمه، دا شهادت خو هغه مقام دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم باره که د شهید وینه چې مځکې ته لا نه یې رسېدلې، الله یې معاف کړي. نو که دی بد وي، نو باره خوا د معاف سو، وبخښل سو. نو چې وبخښل سو، نو خو ښه دی. دا خو زموږ پښتنو کې دا عادت دی، که څوک بد بارانه تر آخرت پسې بد بولي، ښه و بد بیا په ورځ قیامت معلومېږي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي یو څوک به کارونه د جنت کوي، خو لیکن په ازل کې به بدبخته وي، د ده د دوزخ په مابینځ کې به پرده نه وي، دوزخي به وي. یو څوک بیا بد کارونه کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي خو د ده د جنت په مابینځ کې به پرده نه وي، جنتي به وي. هغه آخري حالات به پر نیکو سي، جنت ته به ولاړ سي. یو څوک په ښه مولوي صاحب وي، خو لیکن حالات پرې خراب سي، پر امام پر بده لار به ولاړ سي. نو دا شهید سو، یو څوک یې وویلې شهید یې کړي، نو باره خو دی معصوم سو، پاک سو. شاه صدیقه رضی الله عنه مبارک وایي وایي لما مات النجاشي، کوم وخت چې نجاشي باچا وفات کړول سو، نو دا مبارکه وایي وایي موږ به په د خپل مابینځ کې سره غږېدلو چې د ده پر قبر باندې رڼاوې دي. انه لا یزال یرا علی قبره نور، همیشه به د ده پر قبر باندې رڼا ښکاره کېدله. مولانا خلیل احمد په بعض المجهود شرح د سنن ابي داود جلد نمبر 12 صفحه 6 حدیث رقم 2523 هغه وایي وایي دا شهید که د شهادت حقیقي وي او که حکمي وي، ځکه دا شهید پر قبر باندې رڼا هغه بالکل مسلم او ثابت خبره ده. نو دغه شهید که حقیقي شهید وي، لکه یو څوک چې کافرانو سره په جنګ کې شهید سي، او یا یو غله شهید کي، یا په ظلم باندې څوک شهید سي، څوک ظلم ورباندې وکړي، دا خو نو حقیقي شهیدان دي چې په دنیا کې احکام د شهید ورباندې جاري کېږي. او یو حکمي شهیدان دي چې هغه مخکې ما په فضایل شهادت خپرونه کې درته وړاندې کړل، او را به هم سي درته، چې یو ښځه پر اولاد مړه سي شهیده ده، که څوک په اور وسوځل سي شهید دی، که څوک ټکر وکړي شهید دی، که مار وخوري، که لړم وخوري، که تر بام راایله سي، که په اوبو کې مړ سي، که پر اوداسه مړ سي، دا ټول هغه حکمي شهدا دي. نو د شهید پر قبر باندې رڼا دا د شهید یو اعزاز او د شهید شرافت دی. نو دا چې ته وابد دی، نو ته خدای نه یې چې نو له مرګه بعد د ده په بدوالي په ښه والي باندې خبر یې. دا زموږ کور په دغه باندې خراب سو، وایي ته نو څه په خبره چې دی په ایمان لري، د خدایي دعوا هم شروع کړي، د وهابیانو په سر چې کښېني وایي پلانکي زیارت ته مه ځه، ته څه په خبره چې پلانکی بابا پر ایمان مړ سوی دی، ته حال په لرې، ته په خپل مور پلار حال لرې چې پر ایمان مړي دي. نو د دې عقیده خو دا ده چې دا مړه ټول کافران دي. او دغه رنګه مرقات جلد 11 صفحه 93 حدیث رقم 5940 الفصل الثاني کتاب الفضائل دې ته پوره وضاحت ورکړی دی. او دغه رنګه سنن ابي داود دغه حدیث ذکر کړی دی. ابي داود جلد نمبر 3 صفحه 170 باب نمبر 28 باب فی النور یرا عند القبر الشهید حدیث رقم 2523. نو محترمه دا یو اعزاز دی چې الله شهید ته ورکړی دی، او بلکې شهیدان که هغه حقیقي شهیدان وي که حکمي شهیدان وي، نو دا رڼا چې تا نه دي لیدلې، له خلکو یې اورې، دا سته زموږ په ځای کې د شهیدانو هدیره ده، د روسان دغه شهیدان کې پکښې داسې مشاهده خلک ما لیدلي دي. په طالباني مې یو ځای په یاد سي، یو ځای هدیره وه، دا رڼا به ځینې پورته سو. نو دا د دوی د نیکبختۍ علامه ده چې په دنیا کې له پر قبر ډیوې و، چراغان بلیږي، رڼاوې بلیږي، هغه اسماني وي چې خلک ورجندې شی نه وي، چې ځینې لرې سي رڼاوې وي. نو دا په بدو مه یادوئ، دا غاړې بندېږي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. السلام علیکم.